Çınca. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zöyle de topuk havanda kışın yapın. İstiniz tıkışın. Tekşin. Topuk havanda kışın. Zöyle. Pıştın havatan. De diri gireti ve gariyalı havri. De cennubi pıştın havatan. د تاریخی کسی غره په لمن کې د سلیجو پر غاړه راغونډ شوو د پښتانه قام د ډیرو درنو ټبرونو درنو سپین ږیرو علما کرام مشران او کشران تاسو د خدای راولي ستاسو ډیره شکریا ادا کوو چې د ډیره لرې لرې ځایه رالاست زموږ په دې غم کې راسره شریک شواست خدای دې پر موږ ټول ورحمېږي خدای دې پر موږ ټول ته لارښوونه وکړي عزیزانو زه په شنه زور راوستلې یم وینات ما سخت انکار کړی دی چې ورور نسم کولای ولی خامہ خابه وینا کې نو خدای خبر دې کوم خو به راواخلم ورونو په داسې وخت کې چې د پښتانه په وطن د بربادی سره لمبه بل دی د پښتانه سر به تور به پور پر کیږي نه جماعت خلاص دی نه در خلاص ده نه علمي دین پات دی نه څوک مشر پات دی دغه شپه نه ترسي لکه نن چې زمرد کام د بچانو سرونه خلق پر کوي دا چې د ځنګله حیوانان هم خلق نه وجنی بخښنه غواړم سیاسي تقریر نه کوم لیکن چونکه ډیر درانه پښتانه راغلي دي ا دژله غوټور خلاصوم علما هم ناشتي په ما دي خدای پسې کړه د دې لپاره ولاړم چې زه پنځه ووټو پارټي له وګټم هو ما دي خدای خوار کړه د دې لپاره ولاړم عزیزانو نن یو وشتم صدی ده انسانان په دې متفق دي وای د غره حیوانان مو وجنی بیا د دنیا شایست ختمیږي لیوان وای په حساب وژنې ګیدړ په حساب وژنې دا د زارو مهران دا نام مو وژنې تاوان کوي دنیا ختمیږي جهان د حیوانانو د مرګ په حساب کوي زه تا ته خواست کوم عزیزانو هر عالم دین ته کوم چې خدای ته وګوري عزیزانو ته زموږ د کام شران یاست ډیر درنه ټبرونه یاست ډیر د درنو خویو د ډیر درنو تاریخونو خاوندان یاست نن زمر د سر هیڅ حساب نشته کراچی کې یو ام پی ای مړ شو هلکه دون انتظار خو وکه چې نوره چا وژلی دی پل ووهه چې مازیګر کېدی بیا دېرش کسه پښتانه مړ وو مولوی نور محمد د جمعیت علما اسلام ممبر و دلته به عالمان ناستې پېژنې بې د واڼه په ماجد کې هغه ورځ د جمعې په ورځ لونۍ ورننوتی څوک ځان یې ځله ډزې ول اته دېرش کسه ولانا مورون پکښې دا ګرد مړ شو پاروند په در ادم خیل کې سړی په جماعت نه وتلی دی شپږ شپېته پښتانه مړې اخبار خبره ده په پېښور کې په جماعت ته دغه ورته څه کېده دستي به هم امام صاحب او اته کسه مړې دي موږ به کله سر سره خلاصو موږ به کله سره کښېنو نن په داسې یو وخت کې سای مرګ په خپل ډیر لوی تاوان دی دا خلک زموږ ضرورت درلود عزیزانو نن د سای کمال خان پر ادرایو زه خواست درته کوم وعالمانو و د کام مشرانو سره کښېنئ مجلس سره وکئ دو دېرش کاله کېږي پنځه دېرش کاله کېږي زموږ سرونه دی پرې کېږي لکه د ملخان خو یا به علیم دین خلاص وو یا به جماعت خلاص وو یا به حجره خلاصه وه یا به کلی خلاص وو پرون نسبدا ښار کې سړی وویشتی شیخ به نن بیا موږ ورکه که چې چا مړ کوي دارنګه به نه کښېنو دارنګه زموږ کله کوره خرابوي زموږ د وطن ته یې هیله ده زموږ دغه ته یې هیله ده عزیزانو د سیاسي خبرو وخت نه دی سایه دې خدای وبخښي سایه وفات شو لیکن سایه یو نوم نه دی کسی غره د کرې کسی غره لمنې د دنیا تاریخونه وایي چې پښتانه له دې ځایه پورته شوي دي دا د پښتانه د زیږیدنې مینه وه په دې کې سایه کمال خان په دا زیږو مرانۍ کې خدای پاک پیدا کړ
ساين تای پیژن تای لی دی قران کریم زد دغه نکوم ولما دی ما سره جنگ نکوي دا کار د دوی دی زن سند لرم سند جوړوم لمزدا دی لکه مسلمان يم پښتون يم قران شریف وایم قران کریم د زندگی مقصد یو شولی دی قران کریم وای بسم الله الرحمن الرحیم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير من الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الله پاک وای چې ما مرګ او ژوند د دې لپاره پیدا کړ چې زه ستا د عمل شایست وګورم چې ته د څنګه عمل خاوند یې نو سای په تاسو کې لوی سوی دی سای تاسو ولی دی سای د مرانی په یو بدینه دی ګر سوی سای هیڅ څوک په بل ته نه دی لمسولی سای هیڅ څوک پر چار نه دی رغولی ها یو کار یې کاوه لکه رضا احمد چې وویل دا زموږ پښتونخوا وطن له امونې ولې د اباسینه چې دې له بدمرغه په رنګۍ راغی زموږ دا وطن یې ونیو بیا ټوټې ټوټې کوي نن په ټوټو ټوټو موږ پراته یو د سړکانو حال تی ته معلوم دی خلک د موږ سره څه کوي د لارو حال تی ته معلوم دی غړیالي مو سود عزیزان ورته د پښتانه هر خبر ناست دی غړیالي مو سود نن د خپل کوره کډه شوی دی په دې اسماعیل خان کې پروت دی که موږ عقل نه کسره شریک که موږ پوه نه کسره شریکه عالم الدین غړیالی سړی توریالی سړی د ورسې خاوند موږ فکر سره شریک نه کړ په هیڅ کتاب کې نه دی راغلی چې خدای مکه سهار به مندو خیل نه کډه کیږي په هیڅ کتاب کې نه دی راغلی سهار به مراړی نه کډه کیږي موږ د چا هیڅ شی نه غواړو خدای چاته چې هر چاته وطنونه ورکړي د هغوی د مبارک خدا خاوره به ساتن غواړي او پښتانه ساتلې ده ساین د هغه لشکر سپایي وو چې فرنګي دا وطن ونیو د دې وطن نعمتونه یې ونیول او ټول پښتون قام تنظیم یې نه و سره تړلې نه و موږ چاته پیغور نه ورکوو د فرنګي خلاف که یو چا جنګ کړی دی که یو چا مبارزه کړې ده دا سپیرو پښتنو کړې ده له دا کسې غرله یې واخه بیا د ملکن تر غرو پورې د هغه یې واخه ټول پکتیا پکتیکا واخه در امو پورې د امو یې واخه در اباسین پورې موږ کوچنی کام یو موږ د خپل کام د ولس د اسلام دپاره چاته موږ هغه نه کوو تکبر نه کوو موږ ډېر کوچنی کام یو موږ تر هر چا ډېره قرباني وکړه موږ د فرنګي سره په جنګ اخته وو خلق لګیا او نهرونه جوړول مرد فرنګي سره په جنگ اخته او خلق لګیا او کاخانی جوړول مرد فرنګي سره په جنگ اخته او خلق نور چې مونږ کول دا ورځم د دینه د بد کار دي چې مونږ ته ګوته نس پر دې مرز نه یو ملامت تر نامه یې ګرځم لندک مرانه یې نه پیژنه ما په کتابو کې ویلې د لندک مرانه پلانې مو شخیل ازمیر خان مندو خیل پلانې افریدی ګوره وطن داسې نه دا خاورې عزیزانو دا خاورې داسې بې هیڅه شی نه دی چې داخلي ډبرې دي دا خاورې هم یو معنا لري دا خاورې هم یو ذهن لري دا خاورې هغه بچیان نه یېروي چې پر دې قرباني ورکوي ډېر مراڼې مړې دي ډېر اڅکزۍ مړې دي ډېر جوګیزیان مړې دي ډېر کاکړان مړې دي ډېر دنیا دراني او غلجي مړه دي لیکن په شمار بېخي لږ خلک دي چې ولسونه یادوي ډېر خوار خلک ساین کمال خان په تاسو کوچنی لوی شو ما ډېرې نارې په دې وویلې خانشید نوم پکې راځي د فلاني نوم زه خبرې نه کوم د خبرو نه یم ساین کمال عزیزان د قدرت یو قانون دی غنم نشي راشنه کېدای غنم نشي راشنه کېدای چې یو غنم ځان قربان نه کړي اوربش نشي راشنه کېدای چې یو اوربش ځان قربان نه کړي یو اوربش به ته په خاورو کې اچې دا به قربانېږي د دې به د الله په قدرت باندې یو دغه رازېږي د هغې سره بیا د یوې پر ځای اووه سوه غنم رازېږي هغه انسانان وطنونه ژوندي یادوي هغه انسانان قومونه یادوي چې د ځان تر ګټې تېر شي ځان ګټ خو موږ ګرد کړو خو نفس مې وخوت د بل په خدمت د پاکستان ګرد نیرونه موږ وکړل
په پاکستان ګردي دغه موږ وکړو بیا مرانه خلک وزات ولدي په دوبۍ کې مرسته خواري وکړي یا څه خواري دروس پوری کار خو وطنونه هغه بچی یادی چې تر ځان تیر شي ساید په هغه لوی انسانانو کې دی چې د ځان تر ګټه تیرو کنه کولای شوه ډېر مرانی به اوس هم وایي ډېر مندو خیر به مو چې مننه وایي څه وکړل هلته د لوږې مړ شو خدای به هم کمیشنر وایي هغه چې کمیشنران شو د هغو قبرونو تیته معلوم دي که به ما ته معلوم وي ما دې خدای ووایي زموږ د وطن چې څه پښتانه کمیشنران دي که به د یوه قبر ما ته معلوم وي ما دې خدای ووایي د ساین قبر په سوو کلونو ولا که ورک شي دلته اوس خلک شمار کړي پر لارې را تللم اشمخان جوګدی سپین ږیری سړی په مخه راندې را روان دا اشمخان څه شی دی د ساین سره د چمنه خلک را روان دي له هغه لرې درابڼه را روان شوي دي له هغه موسخیله را روان دي د څه دپاره په هیل خو نه دی ورشریک خو په دې راغلی دی چې د ځان مشر یې بولي د ځان مخکښ یې بولي د ځان د لشکر میر یې بولي محمد اکا اول مره ماته خبره کوله دا محمد دا ملي به ناست دي د ساین راته ول ما ساین ته اوس په څه بلاخته ولدول دا لوی غر وینې دا کسې غر ول ما ورته ول هو ولدول په دې کې م دومره ورکوټې سوری کړی دی مختوبله یا ټیمک یو شی م ورکړی دی داسې داسې شوروم نو دا خو ډېر کوچنی شی دی دا لوی غر به ستا په خیال نه وشوري زه په لګیا یم زه په لګیا یم دا غر شوروم غر معنا دی پر دې کام چې د مریتوب پر دې کام چې د غلامۍ پر دې کام چې دا تور خپس که ناسته ده دا ولاړوم دا نوره نه کپسې پرا زه دا ویایم تی پر موږ ګواه اوسې انشاءالله تی خیالي لاس پر ږیره کې دعا راته وکړئ که په دغه ټیمه کې دا غر موږ نه واړوه موږ پښتانه نه یو تا به اوړي که خدای کول خامخا به اوړي مېړني چې یار پرې خوا مخه کې هر څه کولای شي موږ دې خدای خوار کړي که موږ د بل ملک نه شو خدای دې د هر چا وطن ګلزار کړي جنتونه دې دوی ته مبارک لیکن عاجزانو لامونې ولې ته راټکه دا خاوره زموږ ده دا موږ پلرونو په ډېره لو قرباني خوندي کړې ده دا پر موږ حق لري په فارسي کې یو شعر دی زه هر ځای وایم وایي حب الوطن از ملک سلیمان خوشتر خار وطن از سنبل و ریحان خوشتر یوسف که به مصر بادشاهی میکرد میگفت گدا بودن کنار خوشتر علی ماخ به پویژ او فارسی زده ده پښتنو چې کوم خلک فارسی نه پویژ دا وایي د وطن مینه د سلیمان تر مینه لا خوږه ده تر وطن خوږه ده د وطن ازغي و سړی ته د بل تر ګلانو زیات شایسته ایسي یوسف علیه السلام چې پلار یې پیغمبر و دی هم پیغمبر و ول یوسف علیه السلام په مصر کې باچا و ول ده به ویله چې دا بادشاهي مه وایي زه د خپل کنان کلي ملنګ وای زیاته به شو نو چې یوسف علیه السلام د پیغمبر زوی یوسف علیه السلام په خپله پیغمبر دا وایي چې که زه د کنان ملنګ وای تر دې شوم چې د مصر باچا یم عزیزان په دې موږ نه یو ګرم که موږ د خپل وطن پر ننګه لاس وله ورکو سره ملګري شو کنې بیخ مخیږ ساني د هغه لشکر دا جنډه محمد جان مشه خبر راته کوم دا به نه کوم خی وبې کوم دا جنډه په هنه کې پنځه ویشت شپږ ویشت کسه جوړه کړه د پښتانه کام د وطن تحریک ګټه وکړه صوبې جوړېدې پښتون بې برخې پاتې شو دا پښتون نه په پښتانه ګډ شو نه ځان له یو شی ورکړي قبایل روسو پورې هلته پاتې دي په پنجاب کې هم ډېر پښتانه پاتې دي نو ځینې پښتانه خانشید په کښې ساني په کښې په هنه کښې سره کښېنستل چې ورور دا پښتون خو بې برخې پاتې شو د پښتانه شپول نه شو معلوم پر پښتانه باندې د بل شپول د بل نوم وتپل شو راسې خپله پارټۍ جوړه نو یې دا پارټۍ جوړه کړه د دې نوم نیشنل عمومي پارټۍ په بریکټ کښې ورسره ولګوله پښتونخوا ټیک ده صحیح ده ساني د ساني ملګرو د پښتونخوا پر ننګه د ډېرو زړو ملګرو سره ځان راپرې کوي پښتونخوا یې نه کړه جوړه لیکن یو کار وسو دغه پښتونخوا نن پر پېښور ولګېدی ګرده به نه یې راغلی یو کیسه راغله ګرده به نه یې راغلی دا نوم اته ویشت کسو یا نه ویشت کسو پر هڼه کښې وکړي خسایي پکښې ناست و خنشید و سایي و مولوي عبدالله د بوستان و چې ورور موږ پر دې خفه یو چې زموږ وطن ولې نه شو سره یو لهذا راسې خپله پارټۍ جوړه کړو نیشنل عمومي پارټۍ پښتونخوا نن دا ده
دا ستوري پر ساين غړي دلي د کسي پر غره چې هر چيري ترا ګرځي هغه خلک چې موږ دې برګري خپګي چې به نس مجرون دي موږ ځینان دي چار چيري ترا ګرځي پر یو راغه باندې دا جنډا ولاړي دا د هغه ټیمک لشکر دي چې ساين ما ټیمک ورکړ دي و دې غره ته اوس د دې جنډې نیونکي غړیالي ځوانان په هر ټبر کې په سعودي مژد چا سره بدی کو خدای دې بدی وساتي نه دا چا سره خبر کوم المان ناش دي نن ورځ نه ولیکن کوم یا عزیزه پولیس ما تاسو سره وادت دا غاسم تاسو سره وادت د قران نظام چې هر وخت راوست راوستي پښتونخوا ملي په قطر کې نو مژد خدای دې جهنم به ایمان تیر کې درادي به ایمان تیر کپ دې راځلی چې پلان یې وښرا قران څوک توبه کوي قران به څنګه نه ویني قران کریم خو ډیر لوی عظیم کتاب ما ورزم چې اصل مجلس کاو محمد اکاسر مکاو چې اصل چې اصل مکاو ما ارتل کړه قران شریف خو ډیر لوی کتاب دی کمش دوه درې آیات هم سم ومنو مش یو په یو مختبل کې ولا کوي خیش و د قران شریف یو کښنه آیات بسم الله الرحمن الرحیم قران کریم کې وای وای تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان تاسو د خیر او تقوا په کارو کې د بل سره کومک کوي د بدی او د ګناه په کار کې کومک مکوي چې دا موږ په شتو سره وکړو زموږ په وطن کې څه بدی ولا کوي چې دا یو وای خو یو وای قرآن شریف خدای کتاب چې دا یو آیات په اخلاص موږ ومنو او دا سوکو او دا لا ګوا کو دا وعده وکړو چې دا آیات چې سوي دا به منو قسم دې زموږ د وطن ټول بدی ختم شي لا ښکاره خبره ده وایته د خیر په کارو کې د بل سره کومک وکړي د ګناه په کارو کې مکوي د تقوا او د خیر په کارو کومک د بدی او د ګناه په کار کومک مکو یو بل ایت مبارک دی نه ګرنه مله ما نه شته قران شریف کلا پاک وای وای ته رښتیا ګوایې مفتو وز مشکل مشکل رښتیا ګوایې ورکول هغه پښتانه یل منځو نوم کو تاج دم کو اشراکم کو تاشتم کو الله پاک وای ته رښتیا ګوایې مفتو وای کسته د پلار خلاف هم دا رنګ نور وړ وړ یا څوره مش عجزانو مولوی صاحب هر در جماعت کې اسمه جوړ نه اسمه د سر سترګې است وطن وره خاص دي خواست تر کومې ربانی وکي راس اله سول ور سائیں د سائیں لشکر ان شاء الله ورحمان ته زموږ مشران یې است زموږ ورونه یې است مشران موږ د پاره د فلاره یې ست لري کشران دی لکه زموږ بچان نور زموږ مزول وروره ته ته موږ د واک در کوو نه نه در کوو په خو هم در کړی په تای د خدای هم پسی په تای د قران هم پسی کوم پر موږ شکرالی چې پلانې خبره د قران د آیات خراب کوي راته وی وایاس کوم وکړ بیا جب مرا پرې کوي کوم پر موږ شکرالی چې ملا می ماته سه ګډې می غوړې کړې د سایه لشکر یاس ملا می ماته سه وطن می خرڅ کړې دي زموږ مرګ ته تر واد هڅه ځان د کام نه تار په کام را ګرځي میرا دم هم د نس نه کې شکر کې ته لاس وره پښتو سره وکړو لاس ولا ورکو هیڅ برنامه ولا کوم خوري نه چا سره بدی کو نه چا سره بدکاری کو مژم کام یو مژم انسانان یو مژم شې دي مژم بچان دي حق لري ولې دا دوه خلک په دوبي کې ناشته صحیح مدا خبره کول شایسته وطن د جنت رنګ د وطن سوره رحمان کې نعمتونه الله بیانې دا هر نعمت په دې وطن کې شته څکه دی مپوس دوی من ولې مژې خرڅو د صحیح لشکر داو مش خو ادا کړې د تیم مشته نور څه نسې کول اجزانو دوا خوراته وکي پر دوا کوم کار تاسو نه غاریش دوا خوراته وکي هیڅ بلا مش ولا کته خالي دوا راته وکي شروع نه یاره ګړندې مونږ نیم بلس ګړندې مونږ خو ته یې اساس اجزانو ګړندې مونږ نه دا زموږ یو ګړندې مړ دا ویل فتح خان بډیس په نکل کې دغه ول د شپې ته بډې څورس فورس کامې هندوستان د سرو مچو یې ګربینه دي د شپېتو بړې ورځ پر ورځ کامی دوه دېرش کاله کېږي زموږ سرونه پرې کېږي دا غړیالی کام دی کبل کام وایي ښځو به هم ژړل نر به هم ژړل ملا به هم ژړل پیر به هم ژړل فقیر به هم ژړل دوه دېرش کاله کېږي یار داود را ولاړ شو کور خراب ظاهرشاه یې پورې وه په سوو خلک د باشي یې صدرې کړل بیا ترک یې را ولاړ شو داود یې پورې وه په سوو خلک یې مړ کړل بیا امین پر ترک یې حمله وکړه بیا یې په سوو خلک د باشي خلک مړ کړل بیا بل فرامین هم لا وکړه اسې موږ یو غړیالی کام دی زورور کام دی زورور سړي زیږي کله موږ اوسې چې خوچ خوچ بلای سره پاتو
نو سائی زمر د کام په هغه غړیالی مړو کې وو چې د دې کام د پاره خیر وشت د دې کام پر خپل وطن د کام اختیار وشت د دې کام د شوزو د بچان د پاره عزت وشت یو خبره به نن وکم خو ته غاړی خلاص کم تی به ګرد خفاکم پروا نه لري د دې خبرې یو مولوی صاحب موږ خانانو ملکانو صداران ګرد ناست یا د دې خبرې راسه علاج وکړو قرآن ته وګوري قصر ورخطا د دنیا تیر شو قرآن کریم شته تا کور کوي وسړی خدای ته وګوري قرآن کریم شته په مزګه کیا کور کوي قرآن کریم په پیسو کیا کور کوي قرآن کریم په وشانو کیا کور کوي قرآن کریم په دغه کپی په مزګه کیا کور کوي ته راځي توکل واخو واری کو یار ته راځي دا شته د قرآن پر لاره چې قرآن سم ومنو پر مخ روان شو پښتو قرآن به ګډ ولا روان کو اس به نام ولا کو هیڅ به نام ولا کو دا زموږ مجلس دی سائیں د خان شهید د خان عبدالغفار خان بعد لکه زامت چې وویل زموږ د کام هغه ګمنام مخکاش هغه ګمنام بس په خلکو ما به مته ویل زه به سړي ته لګیا م رانی خو د غرو خلک دي بیا چونکې موږ مناجوړ یو په تکلیفو اخته یو ویل زه به سړي ته لګیا وم نیمه ګنټه څلوېښت منټه داسې به کوو داسې به کوو زه به کاڼې پر لیو شو یوه ګنټه بعد بیا راتول کمال خان د زړه خبر راته وکړه مش شک من خلق یو پر بل مشاک دي تاسو ما مو دي زستا مو دي چې خدای خبر ده تعالی کسه ده پره ورزه به هریان سم چې تاسو کو خراب یې سوای ما دیو ګنټه تکرر ورته وکي ورته وژه غېدم ولله به کان په لی شو سات کې بعد ویو ولکه ما خان خبري خو دې شی وکي د زړه خبر راته ورور د زړه خبر مو سره کو د زړه خبر ده دا چې زمج د خلق د ټولو زمج عزت او خدای مکه بیزتی سره تړلې او بیا زمج د ګرد کام عزت دې خپل خاور سره تړلې کدا کسی خاوره د مرانی خاوره د پښتانه خاوره عزتمند و مشهور عزتمند کوم مش کام ګرځي عزتمنو د نواب صاحب هم عزتمند مولا هم عزتمند پیر به او عزت چی شری عزت په خپل وطن دی مرته چا مزه کنه کوم زکو چې مش ته خیرات راکې کی امریکا راکې ځانته دی ورک کی چین راکې ځانته دی ورک کی روس راکې ځانته دی ورک کی هندستان راکې ځانته دی ورک کی پنجاب راکې ځانته دی ورک د هیچ اساس نه خیرات غواړو نه زکات غواړو خدای دې موږ نه خیرات فار کوي خدای دې موږ نه زکات فار کوي عزیزه پنجابای سندای بلوڅ چې تا ته خدای نه زکات درکړي د خدای دې جنت البردوس کې ستاسو مبارک سه خاص ته کوم سره نه لمن روځه تر سم عزیزه سما د وطن الله سو کار با خپل وطن ول پریشت زه پویژم نو بم پویژي زه پویژم نه ستیم پویژي زه پویژم درخت می پویژي زه پویژم کالم پویژي پر دا خبر باندې ځان مشخل په کانو ولي دا سائیں په کانو وشتو بل هیڅ ګرام ولا کړی دا ګنا نه دا دا ګنا نه دا د قران کریم دغه دی حکم د قران کریم وای شو ورو پر خپل حق بدریږي د بدی خلک موږ نه یو د بدی ته ولا کا وشکارو بدی اخري خبره ده کرا اصله په پښتو په مجلس کې ورسګر خلک په پښتو بوخ د خلکو سره چدا مسبب دی بلوس وزیر اعلی لري گورنر بل لري سندای وزیر اعلی لري گورنر بل لري پنجابای بل لري بل بل لري زبای نه درم ولی ما سکر دی ما شاف کول دز کړي ته درنا پر ست تکړای ست به گورنر جلای وزیر اعلی به جلای زبای دل ته پروت نور خو پرېژد مرانه خلا دس قبله تقسیم د لرغدی برغت ولی ما سګنا کړي زه یو کام یم دا زای پروتم تر درابنه پوری تا ول ز پرې کړي تازه په دې پرې کړي ما پرنګ سر جنگ کړي دی نو تاسو ریم کوم څه بچان ته تاسو ریم کوم ځان پچیش ما بریکې اوس نرغو برغسر د خیله ک پاکستان چې نړۍ شو څو نرغو برغه یو مرانه کی لکه پاکستان چې نړۍ لوبه د چکه کاکا نو پاکستان موږ نه لږو چې د پنجابی کم حقی د سندی کم حقی د بلوچ کم حقی د سرایکی کم حقی داغه د مور کم حقی داغه د لور کم حقی داغه د بچی کم حقی زما د لور به همي زما د مور به همي دا سی ولکه د سره وچلو په خدای مې لوړی دی دا چې په خدای کې د سره وچولم چې تا مور به د دنیا جان په ګور دنیا مته کې زما غیب د غوا په وجل کې دا چې نه سره چلو راز حساب سره وکړو خیرات نه سره غرفې دي کوله ما ته خواس کو چې علي ما راز مر سره مهرباني وکړي اکر شي کې مرته لاره وشه هر څوک خپل شی لري مرته شي نه راکې نو ته پراتې په بلوچستان کې الته په پنجاب کې الته او چکړه به خیبر پښتونخوا نه مکشې شو وزیر مسعود بیچانی سلیمان خیل دا به قبایل دی په شکار نه لري ورور بيدو ته خلق برخه نور کی سره مشوبه په موږ به پسې کېږي دا موږ دانه راځي ګر سره مرګري سو ته پینځه کسه ما شاکي لا راوښه چې پر دې لار به زو د از موږ حق دا بغوار چې دروند پیټي دغه مشترک دغه د ساين لشکر دی دغه ساين ویل
مجرا غليو دي وپاد سوي دي الله پاك دي جنتون واركي الله پاك دي وبكشي قرآن الكريم ما خ... ما اجتشت هو چد عمل شايست ساين زي قسم دي زخم قصيري مراتلم زي پر بيكار فلا ليم خطر هنو چه زندگي خدا پا جوند خو مرده نسته زر کار جونده هم مريه چه دوه زر کار مره هم مريه بر خوستا حالتا کنی حالا پا خو دیر انسان تا دیر غصه دلتا ولما نایست چه محمود صدن داوه اوک قرآن کریم که اللہ پاک وای ولو یا خوز ناسو آیت گرد نوائیم قرآن کریم که اللہ پاک وای چه انسان چه سچه مونه کئی چه انسان چه انسان یاد کری چه انسان چه بدکاری کئی کما ده دو عمل تا کتلای ما با پر سر دم زکی جونده شای نو بریش خدای پاک پر دیر خبری بخپکر جو خوی و خبری تینگ عزیزان دو ده لنگ لار ده اسلام بشایم ده اسلام تپاییم گزاریه والا الله پاک ترچول پا یو خبر خواب بده ای و ایده ما سر بمرگر اینا نسی شرک با نکه بس زبا چایم هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغیب و شهادته هو الرحمن الرحیم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله يا ما يشركون هو الله الخالق الباري المصور الاسماء الحسنى يسبح لما شاء الله عزيز لكن الله باك واي ما سر من غير من نور ذات بيجن تم ما در لاس مت ذات بيجن استبلا مزهره كدر غزاريه تر هذا پوری كدي غنا وك توبه وك جو چنگه وك ان شاء الله غزاره بزال تسر وك شرک خو موږ ګټ خدای ساتلی شرک څوک کله ونه خنډ اي معمولی د درنې خبر یو الله پاک په مړو ډیر بعد وي الله پاک وايي چې یو سړی انسان مړ کې لک بے ګناه انسان یاد کړي مسلمان نه دی یاد کړي چې کوي بے ګناه انسان چا مړ کې لک ګرد انسانان چې مړ کې دا چې درنې پیښې به نه کوو نور ان شاء الله که خدای کول زموږ پر سر به د رام لاس تیر کې فضل ته ناست یو پزل باندې را باندې وکي الله دې موږ ټول پزل وکي خدای دې موږ ته هدایت وکي خدای دې موږ ملګری شي خدای دې موږ ته راهنمایي وکي زه په خپل په منځ کې اکثر دا دوکم چې خدای پاک ته په سر ځې ته مې راوړس بس دې دې موږ پر سر ځې دې دې موږ راوړس هیڅ بلا موږ ولا کوي خو ساين دې خدای وبخشي ساين څه ژوند تیر کړي ډېر به ترين ژوند تیر کړي موږ سو ولسونه به یادای د پر کابه بشنخت ولاړي تنزوس کاله بعد سل کاله بعد تای د ټول خلکو زنجیرو د مشرانو د کشرانو د مختلف پارټیانو زمرد پارټی یا نه پارټی دا رجل زای شراغلی است الله پاک دې دا یو هر قدم په نیکی کې درواچی الله پاک مې وساته بس مې به ته دعا کوم ته مشته دعا کوي الله مو وساته سلام علیکم